چې د چا نوم لیکل په زړګی دی، چې د چا نوم لیکل په زړګی دی، هغه ایخه په ما نوم د لیوانی دی. دلته خکلو ته هیڅوک د ټینګې نه دی، دلته خکلو ته هیڅوک د ټینګې نه دی، دلته هر سړی مفتی او دل کوي دی. بهاسی لاړه په ټول وطن خوره شوه، بهاسی لاړه په ټول وطن خوره شوه، او احساس ویده په غوږ کې د هاتی دی. خزانه او خیټو لکړه په بډه، خزانه او خیټو لکړه په بډه، بیا هم وایي چې سړی اعتمادی دی. د لوټ مال نه د لاس ووینځه تیموره، د لوټ مال نه د لاس ووینځه تیموره، غل پټ شوی په جامو کې د قاضی دی. دلته خکلو ته هیڅوک د ټینګې نه دی، دلته هر سړی مفتی او دل کوي دی. او بهاسی لاړه په ټول وطن خوره شوه، او احساس ویده په غوږ کې د هاتی دی.